السلام علیکم قدرمنو دوستانو لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده ژوند د خواهشاتو نوم دی هر انسان په ژوند کې ډیر زیات خواهشات لري او غواړي چې هر قسم مهنت وکړي خو خپل خواهشات پوره کړي همدغسې د ښځو هم څه خواهشات وي خو په اکثره خواهشاتو کې یو داسې زورور وي چې صرف سړی یې پوره کولی شي یعنی خپل خاوندان یې پوره کولی شي په دې ویډیو کې په همدغه راز باندې خبرې کوو او یو له پن نه ډکه قصه هم درسره شریکوم په دې هیله چې دا قصه تر اخره وګورئ تاسو به په ډیر څه باندې پوه شئ اگر که دا یوه خیالي قصه ده خو یو ډیر لوی سبق پکې پروت دی وایي چې یوه ښځه د شپې ویده وه چې نیمه شپه شوه په نیمه شپه کې د هغې سترګې خلاصې شولې وی لیدل چې یوه پری د هغې خواته ناسته ده او دغه ښځې ته یې وویل چې د خپل زړه درې خواهشونه ووایه زه به ستا یو خواهش په یوه ورځ کې پوره کوم خو په یو شرط باندې ته چې څه غواړې هغه به ضرور پوره کیږي خو د هغې لس چنده زیات به زه ستا خاوند ته ورکوم په دې باندې ښځې ډیر زیات سوچ وکړو او اخر یې دغه پری ته وویل چې زه غواړم چې فقط خپل خاوند سره مینه وکړم او بې انتها مینه وکړم پری ورته وویل چې ستا به دغه خواهش سبا پورې پوره شي او ستا خاوند ته به لس چنده دغه خواهش ورکړل شي په بله شپه باندې چې بیا د نیمې شپې دغه پری راغلله او دروازه یې وټکوله ښځه چې ورته کله بهر راووتله نو ویلیدله چې ښځه ډیره زیاته خوشحاله ده د هغې په مخ باندې د خوشحالۍ خندا وه پری ترې پوښتنه وکړه چې ته خو ډیره زیاته خوشحاله یې ستا وړومبنی خواهش پوره شوی دی ښځې په خندا باندې وویل چې هو بالکل پوره شوی دی او زه ډیره زیاته خوشحاله یم بیا ورته پری وویل چې اوس دې دویم او دریم خواهش ووایه چې هغه هم دغسې پوره کړم او هغه به هم ستا خاوند ته لس چنده زیات ورکړل شي ښځې ورته په دې خبرې سره وویل چې نور زما خواهشونو پوره کولو ته ضرورت نشته دغه دوه خواهشونه چیرته بلې ښځې ته ورکړه نو دوستانو د دې واقعې نه موږ صرف دا درس اخیستلی شو چې ښځه څه غواړي یو مینه کوونکی خاوند غواړي چې هغې سره ډیره زیاته مینه وکړي زیاتره وخت موږ لیدلی دي چې اکثره ښځې که ډیرې زیاتې مالداره هم وي او یا ډیرې کامیابې هم وي او یا ښه نوکري کوي ښه پیسې ورسره وي خو بیا هم که د خاوند مینه ورسره نه وي نو هغوی ناکامه زندگی تیروي نو دوستانو اکثره سړي چې دا سوچ کوي چې ښځه څنګه خوشحاله کړي نو دا د هغوی لپاره یوه ډیره اسانه لاره ده چې د زړه نه د خپلې ښځې عزت وکړي هغې سره مینه وکړي نو خپله به په ژوند کې او په کور کې خوشحالي رامنځته شي دوستانو دا ویډیو تر همدې ځایه وه که خوښه شوې مو وي درسره لایک کړئ او له نورو ښایسته او په زړه پورې معلوماتو لپاره خان کلیک چینل سبسکرایب کړئ ورسره خوا کې د ګنټې نشان هم ووهئ چې په آینده کې مو له هر قسم معلوماتو خبر وساتو تر بلې ویډیو راته اجازت راکړئ په لوی الله مو سپارم د الله پامان.